حیران یم په موده پس مې خپل یار لیدلی دی، د غار نه راوتلی سړي خار لیدلی دی. حیران یم په موده پس مې خپل یار لیدلی دی، له غار نه راوتلی سړي خار لیدلی دی. او چې چا تړلی سات وي ورته لاس نه ورکوم، چې چا تړلی سات وي ورته لاس نه ورکوم. ما دومره په شدت ستا انتظار لیدلی دی، چې چا تړلی سات وي ورته لاس نه ورکوم. ما دومره په شدت ستا انتظار لیدلی دی، او زما د ګمنامۍ پیغام تر ما پورې راغلی. زما د ګمنامۍ پیغام تر ما پورې راغلی. سحر مې د کور مخې ته اخبار لیدلی دی، او باکره ستا په شعر باندې هغه خلک پوهیږي چې چا هم د رحمان بابا مزار لیدلی دی. باکره ستا په شعر باندې هغه خلک پوهیږي چې چا هم د رحمان بابا مزار لیدلی دی. او دا وروستی یو غزل دی چې په محبت به دې سوچ وکم یریدلی یمه، له دې کمر نه یو ځل مخکې هم لوېدلی یمه. او غږ مې څوک نه اوري مرۍ مې خپله کېنوله، غږ مې څوک نه اوري مرۍ مې خپله کېنوله. ژوندی تصویر یم په دیوال چا لګولی یمه، غږ مې څوک نه اوري مرۍ مې خپله کېنوله. ژوندی تصویر یم په دیوال چا لګولی یمه. او زه ستا د خپو نه یم لوېدلی ته خبره نه یې، زه ستا د خپو نه یم لوېدلی ته خبره نه یې. د سرو پانځیب یم یو ماشوم چېرته موندلی یمه، زه ستا د خپو نه یم لوېدلی ته خبره نه یې. د سرو پانځیب یم یو ماشوم چېرته موندلی یمه. او راشه راجګ مې که لاسونه خو دې نه ماتېږي، باکره زه د خپلو خپو لاندې راغلی یمه. ورځ مې راکاږي شپه مې خوري په داسې حال کې یمه، ورځ مې راکاږي شپه مې خوري په داسې حال کې یمه. سات په دیوال کې دی که نه زه په دیوال کې یمه، ورځ مې راکاږي شپه مې خوري په داسې حال کې یمه. سات په دیوال کې دی که نه زه په دیوال کې یمه. د مسلمان او د هندو مباحثه ده په ما، د مسلمان او د هندو مباحثه ده په ما. زه په سجده خدای ته پرېوتی د رمسال کې یمه، د مسلمان او د هندو مباحثه ده په ما. زه په سجده خدای ته پرېوتی د رمسال کې یمه. ایو ای بل ځای له راغلی یمه ستا د انتظار په ځای. دا شعر دی مشر ته ډالۍ وي چې ډېر ښه شعر دی، وایي چې بل ځای له راغلی یمه ستا د انتظار په ځای. چاره سره خپې بدلې کړي د پیزار په ځای. بل ځای له راغلی یمه ستا د انتظار په ځای. چاره سره خپې بدلې کړي د پیزار په ځای. او ستا د سري شوي ګریوان غم په مخ اغستی وم، سترګې مې منډلې دي په ستنه کې د تار په ځای. ستا د سري شوي ګریوان غم په مخ اغستی وم، سترګې مې منډلې دي په ستنه کې د تار په ځای. او خدایا د دې وخت پاړوګر داسې بې پردې کړمه، خښتې زما د کور راوویستې د مار په ځای. خدایا د دې وخت پاړوګر داسې بې پردې کړمه، خښتې زما د کور راوویستې د مار په ځای. او تل د انتقام نه خپل احساس محرومه کړی یم، تل د انتقام نه خپل احساس محرومه کړی یم. خولې نه مې راوځي دعاګانې د ازار په ځای، تل د انتقام نه خپل احساس محرومه کړی یم. خولې نه مې راوځي دعاګانې د ازار په ځای. یو څه نور شعرونه دي چې چرته به لاړ شي اخیر ستا له انتظاره سړی، چرته به لاړ شي اخیر ستا له انتظاره سړی. د سخت روزګار نه نه یریږي بې روزګاره سړی. او اوس د تسبو په ځای په ګوتو ستا وعدې اړوي، ستا محبت دومره بدل که مونځګزاره سړی. اوس د تسبو پر ځای په ګوتو ستا وعدې اړوي، ستا محبت دومره بدل که مونځګزاره سړی. او ستا له بدن نه مې راټول کړل په شیشه کې عطر، ستا له دا قاري صاحب چې ستا له بدن نه مې راټول کړل په شیشه کې عطر، نن مې د تیلو په ځای راوړل په ډیوه کې عطر. هغه سړی دا ستا د زلفو خوشبویې پاګل که چې کوم سړي به غرڅول ستاسو کوڅه کې عطر. او مهرباني هغه سړی دا ستا د زلفو خوشبویې پاګل که چې کوم سړي به غرڅول ستاسو کوڅه کې عطر. دا د کیس ته ډالۍ وي چې توره تیاره
د خاورو بوی زما سلګۍ او ستا یاد توره تیاره ډېر عجیبه شعر دی چې توره تیاره د خاورو بوی زما سلګۍ او ستا یاد باران وریږي را څڅیږي په کوټه کې عطر توره تیاره د خاورو بوی زما سلګۍ او ستا یاد باران وریږي را څڅیږي په کوټه کې عطر او ستا له خمارو سترګو گزار شم لیونی به مې کې لکه سړي چې لګولی وي نشه کې عطر ستا له خمارو سترګو گزار شم لیونی به مې کې او لکه سړي چې لګولی وي نشه کې عطر او دا ځل به هم زما دننه موسم نشي بدل دا ځل به هم زما دننه موسم نشي بدل دا ځل به هم خیر دی زه اوس کوم په پیاله کې عطر او ګل چې را یاد کړم نو ته راته په خپله یاد شي چا ویل چې نشته د باکر په حافظه کې عطر ډېره زیاته مهرباني چا